السلام علیکم امید ته خبر تاسو ټول ته په دې ولاګ کې هر کله ما راځي چې د نن ورځې دا ولاګ شروع کو په دې نننی ولاګ کې به تاسو باندې خپل کو ویزټ کوم چې موږ وګورو چې سدي برکوټا لاندې څنګه چللې سدي پکې او خپل روم خپل ریډینګ روم پکم کې چې سټډي کوم او خپل ګیسټ روم ټول به تاسو ته خیمه د چرته زمو زمو سره وسه چې زموږ دا کور او زموږ دا ولګ به تاسو ډیر خوشحالي که خوشحالي زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او د راتلونکو ولګو پرې مالا راکړئ اجازه د الله په امان.